اوریدونکو زمونږ غږ له لندن اوري. د دې اونۍ په عیني شاهد کې د امریکا د بې پیلوټه الوتکو یا ډرون د بریدونو په اړه غږیږو. په وروستیو څو کلونو کې د نړۍ په بېلابېلو برخو کې دغو بریدونو سیاسي او حقوقي بحثونه راپارولي دي. د خپرونې میلمه برانډټ براین دی، د سی آی ای هغه پخوانی مامور چې 15 کاله یې په افغانستان او نورو برخو کې ډرون بریدونه ترسره کول. د ته ویل شوي چې په دغو بریدونو کې څه د پاسه 1400 تنه وژلي دي. نوموړی په عیني شاهد کې د خپلې 15 کلنې دندې کیسه کوي او دا چې ولې ترې لاس په سر شو. عیني شاهد د تاریخ له پاڼو د یوې پېښې کیسه. له یوې لسیزې ډېره موده کېږي چې امریکا په افغانستان او نورو سیمو کې د خپلو اهدافو د ویشتلو لپاره بې پیلوټه ډرون الوتکې کاروي. دې چارې ډېرې نندرې پارولي او په ډېرې رازدارۍ ترسره کېږي. دا ځل له برانډن براینټ سره غږېږم، هغه ځوان امریکایی چې ډرون الوتکه یې الوزوله. نوموړی راته د خپل لومړي برید کیسه کوي چې د 2008 کال په جنورۍ کې یې په افغانستان کې دوه جنګیالي په نښه کړل. دا دواړه کسان پیاده روان وو، یو خو یې آن آسمان ته اشاره هم کوله. له حرکاتو یې ښکارېده چې سخت وېرېدلي دي، څېرې یې راته نه ښکارېدې او غږ یې هم نه راتله. خو په دې کار کې تاسې باید د یو چا پر فزیکي حرکاتو ښه پوه شئ، له همدې یې پېژندلی شئ چې دښمن دی او که نه. نو ته څه پوهېدې چې مزایل به چیرې پرېوځي؟ The missile would have fallen right between these peoples. زه پوهیدم چې میزایل د دوی د پښو ترمنځ پریوځي. نو آیا پر دې کار خوشحاله دی؟ نه، for me not. نه، هیڅ کله هم نه. له دې کاره مې خوند نه اخیست. ښایي یو لامل چې دوام مې ورکړ همدا و چې خوند مې ترې نه اخیست. برانډن براینټ تر څلور نیمو کالو پورې پر افغانستان، پاکستان، عراق، سومالی او یمن امریکایي ډرون الوتکې الوزولې. دا د سی آی ای د هغه پټ پروګرام برخه و چې پر نیویارک د 11 سپتمبر تر بریدونو وروسته پیل شو. برانډن د نیوادا په دښته کې له یوې امریکایي پوځي اډې خپلې ډرون الوتکې الوزولې. اکثر به مو د شپې بریدونه ترسره کول، هیڅ رڼا به نه وه. داسې احساس مو کاوه چې یوې بلې نړۍ ته ورغلي یو. یوازې د خپلو ماشینونو غږونه مو اورېدل. د یوه کس نوکري به ختمه شوه او بل به یې پر ځای کېناست. له هغه لومړي کس نه مو پوښتنه کوله چې کوم هدف یې موندلی او که نه. د الوتکې په اړه به مو له یوه بله پوښتنه کوله، دا چې څومره تیل پکې پاتې دي او نور مهم معلومات. بس که مو ویډیو گیم کړی وي نو بیا کولای شئ چې ډرون الوتکه والوځوئ، ځکه په ویډیو گیم کې هم تاسې نقشې ته ګورئ، پر نقشه هدفونه په نښه کوئ. یعنې هر څوک به چې کمپیوټر ته کېناست معلومه به شوه چې ویډیو گیم یې کړی او که نه. برانډن په 19 کلنۍ کې په هوایي ځواک کې شامل شو. ژمنه ورسره شوې وه چې د کالج لګښت به یې ورکړل شي. د ورځې به یې 12 ساعته کار کاوه. د ډرون الوتکې کامره یې کنټرولوله او پر ځمکه یې هدفونه په نښه کول. ځینې وخت به یې مزایل هم توغول. د خپل دویم برید په اړه راته وایي، دا ځل هم هدف زرګونه کیلومتره لرې په افغانستان کې وو. دا ځل مې د ورځې کار کاوه، هلته په افغانستان کې شپه وه. یو کور زموږ هدف و. پوهېدو چې نارینه په یوه برخه کې او ښځې او ماشومان په بله برخه کې دي. دا کور مې په کامره کې ښه رانږدې کړ. کومه غیر عادي خبره نه وه، بس برید ته مې ځان چمتو کړ. تکمه مې ووهله. شپږ ثانیې وروسته میزایل پر هدف لګېده. ناڅاپه مې یو کوچنی شی ولید چې له یوې کوټې یې بلې خواته منډه کړه. له همدې سره سم میزایل پر هدف ولګېد. توره لوخړه پورته شوه. زه حیران پاتې شوم چې دا کوچنی شی څه بلا وه. وویرېدم. زړه مې راته ویل چې ماشوم و. له بل پیلوټ نه مې پوښتنه وکړه. هغه ویل کېدی شي بنیادم وي، خو ډېر یې په کیسه کې نه شو. له خپل بل همکاره مې پوښتنه وکړه چې دا هر څه یې د کمپیوټر پر پرده څارل. هغه راته وویل صحنه مې بیا بیا ولیده، داسې ښکاري چې چرګ یا هم سپی و. خو هر څه چې وو پروا نه کوي، شوی کار دی. خو زما زړه نه منله.
هیڅ باور مې نه راتله چې سپی دی وي. په زړه کې پوهېدم چې ماشوم و. برانډن هیڅ کله معلومه نه کړه چې ماشوم یې ویشتلی او که بل څه. تر برید وروسته کور ته لاړم. څو ساعته کمپیوټر ته ناست وم. بیا بیا مې د برید صحنه لیده. خپل مشر ته ورغلم او پوښتنه مې ورنه وکړه، خو هغه راسره څه مرسته ونه کړه. بیا اړ شوم چې د هغه رئیس ته ورشم. هغه هم راته په قهر شو. راته یې وویل نور دا خبره هېره کړه. په رسمي رپورټ کې ویل شوي چې سپی و. کیسه ختمه، نور د خوله خلاصه نه کړې. لنډه دا چې هیچ چا ځواب رانه کړ. هسې مې ځان په جنجال کې واچاوه. امریکا په دې اړه چې په تېره یوه لسیزه کې څومره ډرون بریدونه ترسره کړي هیڅ رسمي شمیرې نه دي ورکړي. د ژورنالیستانو یوه اداره وایي یوازې په افغانستان کې تر زرو ډېر بریدونه شوي دي. واشنگټن پوسټ په پاکستان کې تر 300 ډېر بریدونه شمیرلي. سپینه ماڼۍ وایي د امریکا د دښمنانو پر ضد ډرون بریدونه قانوني او ګټور دي. په آسمان کې شپه او ورځ د پاکستان په قبایلي سیمو کې له ډرون الوتکو تېښته نشته. هیڅوک نه پوهیږي چې څه وخت او چیرې به برید ترسره کوي. په جون میاشت کې امریکا د القاعدې مرستیال په نښه کړ. دا یې لویه بریا وبلله. امریکایي چارواکي وایي ډرون الوتکې اصل هدف په نښه کوي او بل چا ته زیان نه اړوي. خو په سیمه کې مې له ځینو خلکو سره خبرې وکړې. دوی دا خبره نه مني. داسې کورنۍ مې ولیده چې 12 غړي یې وژل شوي وو. ټول ولسی وګړي. All civilians, they insist. I really didn't have anyone to talk to, and when I tried talking, هیڅوک نه و چې په دې اړه ورسره خبرې وکړم. کله چا سره به مې خبره پیل کړه، راته به یې ویل چې چوپ شه. رواني فشار بیخي ډېر و. ډېرو کسانو دا دنده پرېښوده. زه هم پریشانه وم. شرابو ته مې مخه کړه. خپله غوسه مې له دې لارې ایستله. نه پوهېدم چې اصله ستونزه څه ده. یو وخت داسې شو چې هیڅ خوب نه راتله. کور ته به چې ولاړم نو د بریدونو صحنې به مې په خوب لیدې. سرې لمبې مې په خوب لیدې. د 2011 کال په پای کې د برانډن صبر پای ته ورسېد. موږ په یوه امریکایي وګړي انور الاولاقي پسې ګرځېدو. راته ویل شوي وو چې خطرناک سړی دی، کیدای شي د بن لادن ځایناستی شي. مشرانو راته ویل چې نوموړي له امریکا سره غداري کړې او باید چې ووژل شي. آن د ده انځورونه مو راځوړند کړي وو. مړ یا ژوندی مو په کار وو. خو ما نور د دوی پر خبرو او امر باور نه درلود. د هر څه په اړه مې پوښتنه کوله. د خپل کار په اړه مې پوښتنه کوله. آیا قانوني جواز لري؟ آیا سم کار دی؟ جګړه خو د امریکا او د القاعدې او طالبانو تر منځ وه، خو انور الاولاقي یو امریکایی وګړی وو. ما خو لوړه کړې وه چې د امریکایي اتباعو دفاع به کوم، نو ځکه مې فکر کاوه چې دا ځل موږ په غلطه یو. بس هماغه شیبه مې پرېکړه وکړه چې نور بس دی، دنده مې پرېښوده. کله چې برانډن د 2011 کال په اپریل کې دنده پرېښوده نو یو سند ورکړل شو. په کې لیکل شوي وو چې نوموړي د خپلې 4.5 کلنې دندې پر مهال 1,646 کسان وژلي وو. نوموړی اوس په مونټانا کې اوسېږي او د عیني شاهد خپرونې لپاره یې راسره خبرې کولې. د دې اونۍ د عیني شاهد پروګرام مو له ابراهیم امیری اورېده.